خوشاله پدیم چې ما د ژوند د ملګرو سره خپل هغه بیټ دکان یا دکان چورته وای چې ما کړی دی د ژوندانه په یو لوی لار کې دلته زما دوستان مناسب چې هغه هم شاید حال دی نو اوس د افتخار ځای دی چې زه د خپل ګران جان جگر زوی سره مې ناست یم زرولی سره زرولی افغان نو دا ماته ډېر باعث فخر دی او زه د خپل خدای نه مې ډېره شکریا ادا کوم چې د حمزه صاحب یو کلام ورته وایم قربان دی د وعدو شم زما عمر د کړو ډېر همداسې د نوټو پسې نېټې دي چې راځي دا نو پروردګار ماته نېټې راکړي چې زما عمر یې دراز کړی اوږد کړی دی زه د خپل پروردګار شکریا ادا کوم دومره به ووایم چې دغه سوال جواب چې اوس د ملنګ جان استاد مونږ وایو تا ما د ډېرو سندرغاړو سره ویلی دی زه محمد شاه د خدای وبخي امین الله د خدای وبخي او داسې نور او داسې نور او داسې نور همیشه ایوب سره چې یوځای شوي مګر نن دې ته به وخت رارسېدلی چې زما خپل زوی د دې قابل شو چې هغه زما سره نن په دې ستیج ناست دی او زما سره د ملنګ جان استاد سوال جواب وایي او د هغې نه بیا زما اورېدونکي او زما اجتماع او زما ولس لذت او خوند ترې اخلي نو دا ماته باعث افتخار دی او زه فخر کوم زرولی جانه شروع وکړو صحیح دی لیاز بیاز نشته دی نو اوس دا خو سوال جواب دی سما وستاد زلف خریدار ما واخلا مالو سر زما زد وطن نورم دبانم گزل مو یار ما لریکا بشر زما ود سما وستاد زلف خریدار ما واخلا مالو سر زما زد وطن نورم